زما به کلکه اراده وي که رڼا ورځ که توره شپه وي دا به مې تا سره واده وي ستا د سترګو اشاره وي او که د چړو په سوکو لار وي را به شمه. ډېره مننه کومه د مولانا عبدالمنان طالب سنګر صاحب چې دونه دروند پروګرام مې را جوړ کړی دی او زما عمره یو عجیز او یو غریب سړی مونږ ته یې بلنه راکړه بلکې دې ته زه اډر وایم دا زموږ مشران دي دوی به مونږ ته اډر کوي او دلته کې ډېر سپېڅلي مشران ښه شاعران الله دې سره د خاورو وبهي جمال سنګر صاحب او د هغوی نه وروسته دغه منان صاحب دي غزل مومن صاحب داسې تبسم صاحب شو داسې دا نور که مانه داسې نوم پاتې کېږي نو دا یو معزز خلک او یو مقدس خلک وي. زما په نظر کې دا مقدس خلک دی. زه د دوی ډېره زیاته مننه کوم او دغه دوه درې شعرونه چې د پښتني مینې اظهار ته مې خوله جوړه نه شوه د پښتني مینې اظهار ته مې خوله جوړه نه شوه غلې ولاړو دلدار ته مې خوله جوړه نه شوه او خره سرخي د پښتون په وینو تکه سره وه خره سرخي د پښتون په وینو تکه سره وه بسو مې نه لوستو اخبار ته مې خوله جوړه نه شوه او بېدریغه قرض خالی جیب او د بچو غوښتنې بېدریغه قرض خالی جیب او د بچو غوښتنې د اختر شپه و دوکاندار ته مې خوله جوړه نه شوه. مننه زما خو به هېڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي زما خو به هېڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي په زړه چې مې ارمان ستا د یارۍ نه پاتې کېږي په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګو غرونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګو غرونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي ما کړی وصیت ته ما زړو جامو کې خښ کړی زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي ما کړی وصیت ته ما زړو جامو کې خښ کړی زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي مننه الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي او تراب صاحب د څو شعرونو غوښتنه کړې وه نو د بارانه کږه شیبه وه ما ته اوس هم یاد شي د بارانه کږه شیبه وه ما ته اوس هم یاد شي زمونږ کچه غوندې کوټه وه ما ته اوس هم یاد شي چې وسیلې شوه ما به وی چېرته را پرې نه وځي زمونږ یو چې وسیلې شوه ما به وی چېرته را پرې نه وځي زمونږ یو ماته دروازه وه ما ته اوس هم یاد شي او د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد شي او د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد شي او د سقاط پیسې نه وي مولیان ورله نږدې نه راتله د سقاط پیسې نه وي مولیان ورله نږدې نه راتله زما د پلار چې جنازه وه ما ته اوس هم یاد شي او د وړې خور مې د دارو د لاسه ساه ختله عاجزه غېږ کې مې پرته وه ما ته اوس هم یاد شي یو وارې بیا یاره ډېره زیاته مننه د منان صاحب او د دغه نورو ملګرو ډېره مننه مخکې خو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زه په خپله نه شاعر یم او نه راله دغه ټکي راځي او زیات الرحمن زما ورور دی زما دوست دی او د دې یو غزل دی هغه راته په ترنم کې ویمه د سلګو شور مې د ارمان غوږو لو رسوې د سلګو شور مې د ارمان غوږو لو رسوې زما جړه څوک د جانان غوږو لو رسوې هو د سلګو شور مې د ارمان غوږو لو رسوې
هر څوک سود سین خوا کې خولتن د نمرو هر څوک سود سین خوا کې خولتن د نمرو دا یو ګیله مې د باران غوږولو رسوي زما جړه څوک د جانان غوږولو رسوي هو د سلګو شور مې د ارمان غوږولو رسوي دا زوی لاج لا یو مورا خپل ګردا خرڅوي دا زوی لاج لا یو مورا خپل ګردا خرڅوي هو دغه خبره څوک د خان غوږولو رسوي زما جړه څوک د جانان غوږولو رسوي هو د سلګو شور مې د ارمان غوږولو رسوي ځانو نو پیژنې پیغلې مو په کور زړې کړې ځانو نو پیژنې پیغلې مو په کور زړې کړې هو دا نصیحت مې د هر ځوان غوږولو رسوي زما جړه څوک د جانان غوږولو رسوي هو د سلګو شور مې د ارمان غوږولو رسوي بس دی هوښیار شو پښتانه په ډیران مرګ نه کوي بس دی هوښیار شو پښتانه په ډیران مرګ نه کوي هو د ګټې زیرې د تاوان غوږولو رسوي زما جړه څوک د جانان غوږولو رسوي هو عاجز سړی یم پنکارانو درته سوال کوما عاجز سړی یم پنکارانو درته سوال کوما هو زما دا غږ لږ د دوران غوږولو رسوي زما دا غږ لږ د دوران غوږولو رسوي زما جړه څوک د جانان غوږولو رسوي هو ډېره مننه